افغان حکومت په لوی لاس په هلمند ولایت کې د طالبانو د ځپلو فرصت له لاسه ورکوي. د هلمند د ولایتي شورا غړي او په ولسی جرګه کې دغه ولایت استازي وایي روان ژمی په هلمند کې طالبان برلاسي دي او که دغه ولایت د تصفیه لپاره تازه دم ځواکونه ونه لیږل شي ښایي طالبان د هلمند خوندي سیمې هم تر خپل کنټرول لاندې راولي. د ملي دفاع وزارت وایي په جنوب لویدیځو ولایتونو کې د شفق دوه عملیاتو په نتیجه کې طالبانو ته درنه مرګ ژوبله اړولې ده. هغه کوم فرصتونه دي چې تر دې دمه په هلمند ولایت کې له لاسه وتلي؟ د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې د هلمند پر وروستي وضعیت او روان ژمی کې د پوځي عملیاتو پر څرنګوالي بحث کوو چې پر موضوع به دوه قدرمن میلمانه را سره باسو کې د هلمند مدني فعال سیلاب وزیري او سیاسي شنونکی ډاکټر محمد آصف بکتاش ستړي مشه. وزیر په کتاب سره تاسو سره په هلمند په هلمند ولایت کې کوم فرصتونه له لاسه وتلي؟ سلام او احترام تاسو ته ډاکټر صاحب ته، د کابل نیوز اوریدونکو ته، د لوی خدای مهربان په نامه. په واقعیت سره چې د هلمند جګړه چې ده دا یو نړیواله او منطقوي جګړه ده او یو ناروا جګړه روانه ده په هلمند کې. تاسو ګوري په دې څوارلسو کالو کې، پنځلسو کالو کې چې د ډیموکراسۍ په نامه دلته یو نظام جوړ شوی دی او د دې نظام تر چتر لاندې هیڅ حکومت ونسو کولای چې په هلمند کې سوله راولي. د دې پایسته علتونه مختلف علتونه دي. یو خو د هلمند اقتصادي موقع، د جغرافیوي موقعیت داسې دی چې د منطقې او د نړیوالو د لوبو لپاره آماده دی چې هغوی د تقریبا د هرات، د فراه او د جنوب غرب هغه پر شهره باندې پروت دی. بل د هلمند ولایت د پاکستان او د ایران سره سرحد پوله لري. د مواد مخدر مسله چې د یو نړیواله مسله ده، یو نړیوال مافیا په دې کې شکیل دي چې د دې سبب میلیاردونو ډالر باندې په کلنۍ او په میاشتنۍ عواید لري خلک. د دینه دام د هلمند لپاره یو ناسور ګرځېدلی دی. خپل د هلمند کې د معدن مسله چې ده، لکه یورانیم دی، لکه سګروخان دی، لکه نور داسې معدن چې په هلمند کې وجود لري، دام د هلمند لپاره یو غټ مشکل ایجاد کړی دی. نو دا ټول مشکلات په اساس باندې چې موږ ټول کیسې سره راټولې کو او پر دې باندې مختلف همیشه باسونه کیږي د هلمند پر موضوع باندې. هلمندیان نن سبا ډیر په بد حالت کې ژوند کوي، په واقعیت سره ډیر د زړه سوی دي. دام د چې په هلمند ولایت کې د جګړو د مهار او د طالبانو د ځپلو فرصتونه ویل کېږي چې د لاسه وتلي دي. د هلمند ولایتي شورا او د ولسی جرګې او شمېر غړو دا خبره کړې ده. هغه کوم فرصتونه دي چې تر اوسه په هلمند کې د لاسه وتلي دي د طالبانو د ځپلو لپاره یا د جګړې د مهار لپاره؟ متاسفانه چې دلته فرصتونه خو په واقعیت سره دا یو واقعیت دی، مګر اساسي خبره دا ده چې خپل په شورای ولایتي کې موږ ډیر فاسد وکیلان لرو، موږ په پارلمان کې ډیر فاسد وکیلان لرو د هلمند څخه، او همدغه سي په اداري چارو کې موږ ډیر فاسد خلک لرو چې په کلونو کلونو د وظیفې اجاره کړې دي. او د دوغو خود او د مرکز د خواصه د اتحاد کړیو د خواصه هم دوغو وکیلانو د خواصه د حمایت کیږي د خپل فاسد اهداف د پاره. نو متاسفانه چې تر څو پورې په هلمند کې موږ یو سم سالم مدیریت رامنځته نکو او په د هلمند د جګړې د پاره په یو اساسي فکر په مرکز کې او د هغو هلمندیانو سره چې هغوی پر هلمند باندې زړه خوږیږي، هغوی پر هلمند باندې باسونه کوي همیشه، هغوی سره د هلمند طرحي وجود لري، د هغو کسانو سره ولسمشر ماڼۍ او مرکزی حکومت د غویس نظریات وانه وري، زه فکر نه کوم چې دغه یو پښتنه چې دغه فرصت زموږ په لاس راسي چې موږ د جګړه مهار کړو. په هلمند کې پوځي عملیات تر سره کیږي او لا هم روان دي، خو هغه سره سره د هلمند شپږ ولسوالۍ طالبان کنټرولوي. سوال دلته چې مرکزی اداره ولې د مسلې ته پام نه کوي؟ تاسو د ځای چارواکو د فساد خبرو کړ چې ځای اداره کمزوري ده، له مرکز هم د مسلې ته چندان پاملرنه نشته. مرکز پاملرنه په سره ډول ده. مرکز دلته ورجک سي څو فاسد وکیلان راوغواړي، یو څو فاسد وکیلان د شورا ولایتي راوغواړي، یو څو فاسد ادارې مشران راوغواړي، دا غوي سره خبري وکي، هغه په خپل نفع باندې اده د ډیجیټل نفع په هلمند کې پاغه نفع د مرکزی حکومت سره خبري وکي، دا غي نتیجه د مشروع د جلسې نه صفر او تر اخره پرې هغه نتیجه صفر ده. کچيري ولسمشر دغه سي ولسمشر او یا مرکزی حکومت کو واقعت سره غواړي په هلمند کې تغیرات راسي، د هغو هلمندیانو سره د دې باس شروع کی چې هغه په حکومتي چارو کې داخل نه دي، د هغه په حکومتي چارو کې ګټي نه لري، هغه وکیلان د پارلمان نه دي، هغه وکیلان د شورای ولایتي نه دي، هغه به طرفه خلک دي.
د دوغو به طرف خلکو سره چې هغه په واقعیت قومي مشران دي، هغه مدني فعالان دي، هغه سیاسي خلک دي، دا غوی سره د دلمن راوغشتل سي لمنديان او دا غو سره د مشوره وسی او د دلمن اصلي تصویر دي ځان ته معلوم کی چې دا دلمن جګړه ولې نه مار کیږي، په دلمن کې ولې اماهنګي مین سره راځي، په دلمن کې ولې وسلې خرڅيږي، په دلمن کې ولې مرمۍ خرڅيږي، په دلمن کې ولې موږ نظامی تلفات لرو، په دلمن کې نور په زراعو داسې مشکلات چې په دلمن کې دي د دې د حل لاره څه ده؟ نو مرکزی حکومت باندې موږ ژغ کوو چې تاسو د هغو دلمنديان راوغواړي چې هغوی نه وکیلان اوسي، هغوی نه د حکومتي چارواکو کې د هغو ورور خپلوان په حکومت کې نه اوسي، هغوی بې طرفه خلک اوسي، د دغو دغه راوغواړي، د دغو د هلمند اصلي تصویر واخلي، د هغوی طرحې ته غوږ ونیسي. زه په دې فکر یم چې په هلمند کې به انشاءالله چې هم به موږ په امنیتي چارو کې برلاسي اوسو، هم به یو ښه حکومتداري منځته راسي، هم به هلمنديان د دغو مشکلاتو سره خلاصي، او په واقعیت سره بله لار که موږ بیا هم په مغه زوړ په زړو فکرو باندې روان یو، یا په زړو طرحو باندې، په زړو پالیسیو باندې روان یو چې تر نن روان یو، ناکامه به یو او بیا به هم ناکامه یو. او یوه مسله دا هم دا وزیر صاحب چې ویل کېدل د کوټې شورا ځینې غړي لوړپوړي کسان هلمند ولایت ته تللي دي، تر دې وړاندې راپورونه خپاره شوي دي. دا مسله حکومت ته هم معلومه ده، خو لا هم هلمند کې اقدام نه کېږي. دا چې د پردې تر شا به څه وي په هلمند کې، کنه په دې اړه تاسو سره وروسته راګرځم. او ډاکټر صاحب، یوه مسله یوازې په هلمند نه بلکې په کندوز او ځینې نورو ولایتونو کې هم د فرصتونو د لاسه ورکولو مسله مطرح کېږي. مثلا روان ژمی دی، او ویل کېږي چې په دې ژمي کې باید حکومت وسلوال مخالفین تر هغې وځپي چې پسرلی ته چمتووالی ونه نیسي. دې لاملونه څه دي چې فرصتونه د لاسه وځي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د کابل نیوز درنو لیدونکو، ښاغلي وزیر، او تاسو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. باید یو مورد عرض کړم چې څه موده د مخه موږ د دفاع وزارت رهبر سره ملاقات لرو، چې په هغه کې د دفاع وزیر، د ده معاونین، هوایي قواو قمندان او یو تعداد نور هغه د دفاع د وزارت د رهبرۍ غړو موږ سره خبرې لرلې. دوی په خپلو خبرو کې څرګنده کړله چې ګویا د افغانستان د هندې دپاره دوی یو څلور کلن محاربوي پلان لري، او هغه محاربوي پلان باندې دوی خبرې لرلې. واقعا هغه زما دپاره شخصا جالب وه، او زما غوښتنه هم دا ده که چیرې متحده ایالات یا دوی متحدین واقعا ځان ژمن بودي دې ته چې په افغانستان کې د سوله، امن او ثبات تأمین سي، باید هغه پلان د تحقق سره مرسته وکړي. پاتې کېږي دا چې ولې د ژمي په موسم کې په داسې حال کې چې وزیري صاحب نه نیولې بیا تر مال تر نورو دا کسان چې په تلویزیونونو رسنیو کې ناستې خبرې کوي او په دې ټینګار لري چې ژمی بهترین فرصت دی د دې دپاره چې مخالفین وځپل سي، او بالاخره څو په آینده کال کې مخالفین دا توانایي ونه لري چې د افغانستان د ملي مصالح قوتونو یا ځواکونو سره د مقابلې توان پیدا کړي. واقعا هم په هلمند ولایت کې، په بغلان کې، دا ډېر اهمیت لري. هغه موزین مسئله ته وزیر صاحب اشاره وکړله، د هلمند ولایت سقوط په دا معنا ده چې ټول غربي ولایتونه باید سقوط وکړي. زه په سراحت سره وایم، یو د ګرشک ولسوالۍ سقوط د غربي ټول ولایتونه سقوط دغسته که نه ده؟ خو زه هغه منطقه کې بلد یم، ولسوالۍ په ولسوالۍ ګرځېدلی یم. د بغلان ولایت سقوط، د شمال سقوط، د قندوز ولایت سقوط، شمال شرقي ولایتونو سقوط په معنا ده. د فاریاب سقوط معنا داده چې لاره باید پرانستل سي چې دښمن د فاریاب د طریق شمال ولایتونو ته نفوذ وکړي. د ننګرهار ولایت، د کونړ ولایت یا نورستان ولایت سقوط معنا داده چې مخالفین له دې لارې نه شمال ولایتونو ته لاره پیدا کړي. د پکتیا سقوط معنا داده چې هغلته د حقانی ډله شبکه باید راسي پکتیا کې، هلته ځای په ځای سي. او دا هغه برنامه او پروګرامونه دي چې مخکې د مخکنه د پاکستان استخباراتو په دې باندې کار کړی. د پاکستان استخباراتو په دا روان کال کې د دوی عمده تلاش د دې دپاره وه که چیرې وکولی سي دوی هلمند ته سقوط ورکړي او د کوټې شورا د هلمند ولایت انتقال کړي. د هغوی تلاش دی که وڅه که چیرې ننګرهار ته سقوط ورکړي یا کونړ نورستان ته سقوط ورکړي، او دوی بالاخره هغه د پېښور شورا دا را انتقال کړي دغه ته. اوولې دا فرصتونه د لاسه ورکړي خبره دا ده.
من دا خبره دفاع د وزارت رهبر سره مطرح کړل. دوی وویل په خپل خبرو کې چې موږ هغلته آمادګي لرو د دې لپاره چې دښمن سره مقابله وکړو. د هلمند ولایت نن تر حکومت ځای پورې چې هغلته د خلکو غږ پورته کیږي، دوی هغه امنیتي مسؤلین وایي چې ګویا دوی آمادګي لري او منتظر دي او عملیات به دوی سرته رسوي. هغه سیمه چې په هلمند ولایت کې مخالفین نیولې دي هغه به دوی بیرته لاسته راوړي. په لشکرګاه ښار کې وزیرای سبم بلد او مامل تزون کړی ده. هغلته په اوله ناحیه کې، دوهمه ناحیه کې، درېمه ناحیه کې، څلورمه ناحیه خو کاملا د دوی په لاس کې ده. زه وایم چې تاسو په ژمي کې ونسی کولی دغه سیمې بیرته ترلاسه کوي، هغلته مخالفین وځپئ، دغه سیمې د دوی د وجود نه پاکې کړه. په پسرلي کې چې بیا هغلته سیمه زرغونه کیږي، شنه کیږي او دښمن ته د سطر اخفا دپاره زمینه مسایدیږي، ته بیا په لس چنده برابر قوت باندې هم نسي کولی هغه سیمې د دوی د وجود نه پاک کړي. نو ضرورت ده، تاریخي ضرورت ده چې دوی په دغه موسم کې سره دې نه ته اوسم هلمند زرغون ده وسم ولا غز زرغون تیاس په پسرلي کې لري، هغه شینتوب په پسرلي کې لري، هغه بیا دونه شین مزي بیا شاید په فاصله د لس متره کې شل متره کې او څوک څوک ونه سي لیدلی او هغه ته د دشمن کمین ولا هغه ژمه کې سنگین ولسواله کم د تیر شپې نه جګړه روانه ده. زما سوال مې پام دی ته زمنګ دفاع وزارت، داخله وزارت، ملی امنیت، دلته د چې سرقومندان په نامه باندې ناسته پورته پارک سرقومندانی ادعا هم لري چې دوی به دا قوتونه ساق اداره کوي د وطن د ساتلو دپاره. زه په ده باندې غږ کوم، زه ته په ده ځمي کې هلمند د دغه وضعیت نجات ورنکړې، ته بغلان ته دغه وضعیت نجات ورنکړې، ته د قندوز ته له دغه وضعیت نجات ورنکړې، ننګرهار و کنل و نورستان ته له دغه وضعیت نجات ورنکړې، فاریاب ته له دغه وضعیت نجات ورنکړې. په آینده کال کې موږ باید ډیرو جدي خطرونه وسکم او دغه انتظار لرم. وزیر صاحب یو مسله دام د چې هلمند ولایت ته مخکې اشاره وشو چې د کویټ شورا را انتقال مسله دا راپورنم په خوا خبر شي او چې خپل د مولا محمود عمر زوی هلمند ولایت نه عملیات کنټرولوي، کچری داسي فکر کوي چې په هلمند ولایت کې کوم معاملہ هم مطرح ده چې په اړه جدي اقدام نکړي. پر هلمند باندې موږ مخکې وویل چې د اقتصادي نگاهه هلمند هغو کسانو ته چې د هلمند د جګړې لوبه مخته وړي ډېر مهم دی. تاسو وګورئ په هلمند کې په اوسني حالاتو کې څو ځله کښت د تریاکو کېږي او دا په میلیاردو ډالر دی ته پلاس ورځي. د قاچاقبرو فابریکې چالان دي هلته چې دا تریاک بیرته پلته پوډر بدلیږي. طبعا دا کسان چې د کویټې د رهبری شورا غړي دي دوی اوس په اسانۍ سره کولای سي چې په هلمند ته تګ راتګ وکړي او په هلمند کې د خپل یو دفتر پرانیزي او هلته دوی د هغه ځای د نږدې سره د جګړه مدیریت کړي. دا مخکې د دا امکانات نه وه چې هغه شمالي ولسوالۍ لکه مساقلا او نوزاد ولسوالۍ چې وي هغه د حکومت په لاس کې وي. دوی دا د جرأت نه کوي چې د منطقو ته رهبری راسي، مګر نن دوی په آزادانه توګه باندې حتی د دې اته کسیز رهبری چې د اوسې تقریبا څلور کسه همیشه په هلمند کې، یعنی تقریبا نیمه رهبری اوس راغلې ده په هلمند کې د طالبانو ده او نیمه رهبری هلته اوسي. او دوی تګ راتګ لري وخت په وخت خپل د جبهو سره، خپل د حرکتو سره، دوی د خپل اساکرو سره، د خپل امکاناتو سره هلته دیدن کوي. دا په دې معنا ده چې یعنی دوی نوي فصل ته پورامد ګیلری چې دی په پردې ترشا معاملې مطرح دي په دې مسله کې چې په دمر لوړ کچه کسان راځي او جګړه د هلمند او شمالي ولسوالۍ نه کنټرولوي. طبعا دا سید تاسو ګورئ چې اساسي مشکل په دې کې دی چې موږ دلته د افغانستان دولت په ټول کې دولت باید یاد کو چې دلته موږ ډیر جاسوسان لرو په دې دولت په چوکاټ کې او د دولت په چوکاټ کې فاسد او فرصت طلب خلک دي چې هغه تر دا اوسه پرې موږ متاسفانه زموږ په دولت په چوکاټ باندې، یعنی وازی حکومت نه، موږ ونه سو کولای چې دا خلک تشخیص کو او یا چې تشخیص سوي يم دي د دې حکومت سره د دې جرأت نسته چې هغه کسان نمونه په مطبوعات کې واخیستل سي او یا هغه کسان محکمه سي. دا زموږ یو اساسي مشکل دی. حتی تاسو وګورئ وزارت دفاع ته مثلا په کومو موټرو کې انتحاریان راغلل، تاسو ولیدل چې د داوود خان
شفاخانه ته کوم کسانو په سرقه موټرو کې څنګه کسان راغله ام دغه سی د دې دولت په چوکاټ کې فکر کوي چې دغه خلک چې په هلمند باندې سودا کوي په هلمند بسر باندې معاملې کوي ل مرکز هم ور باندې خبر دی او دوی هم پاړه اقدام توانایي نه لري بالکل دلته په دولت کې او د دولت په څنګ کې چې د دې نظام په طرفداري په 15 کال کې د دې نظام تر شا باندې د دې نظام په وجود کې درشت وکړي د دې نظام په وجود کې د په دوبۍ او په ترکیه او په امریکا کې بلډینګونه جوړ کړل د دې نظام په وجود کې دا اولادونه 15 کال مخکې په اول سیم کې و نن پی ایچ ډی راوړی د اروپا امریکا سي ډاکټر راوړل او اوس یې ډایرکټ موین مقرر کړی بلشي مقرر کړی بلشي مقرر کړی د غریب د بیچاره ولاکه څوک نوم په دې شار کې واخلي خبر اساسي دا ده چې د دې نظام پر د دې نظام د دیموکراسي تر عنوان لاندې نوم ډیکټایپ جوړ اغوستي ده ژره کښنی کړی ده یا بخي خړیل ده مګر فکر همغه زوړ خایم فکر لري چې د دې وطن د دښمنانو سره غو فکر دی مننه پر دې اساس زه راځم د خبر راندو نو موږ دا وایو چې افغانستان په دوه غلطو سیاستو نه جوړی شي افغانستان که جوړوي په واقعیت سره غواړي په دې وطن او په دې ولسونو باندې مزړه خوږیږي تاسو اول د نن په دې حکومت کې په دې نظام کې د نن تصفیه کاری شروع کړي او دې ولسته وروشي چې کم کسان په واقعیت سره د دیموکراسي د نظام شاته ولاړ دي او د دې فکر لري او کم کسان د دې نظام تر شا ولاړ دي او خیانتونه کوي او د جاسوسان د پر لوبي دلته مننه وزیر صاحب په هلمند کې د جګړې د مهار لپاره اساس وړاندیزونه باندې بیا مر غرزو بختار صاحب یو مسله چې مطرح وه د هلمند په سر معاملې دا چې ویل کېږي د پردې تر شا په دې باندې معاملې کېږي څه ډول معاملې په هلمند باندې وشي تاسو تصور وکړئ چې د افغانستان د مخدره مواد نه بین المللی مافیا په هر کال کې په حدود 140 میلیارد ډالر لاس تراوړي ویل کېږي چې مخدره مواد تقریبا 90% په هلمند ولایت کې تولیدېږي خو د دغه پیسو نه د 140 میلیارد ډالر نه د 90% ګټې د هلمند ولایت نه ترلاسه کوي اوله معاملې مخدره توکي دغه په اړه زه هم چې ټول پوستونه ټول هغه حساس پوستونه هغه قراردادي پوستونه دي او هغه د یو قرارداد په نتیجه کې هغه هلته ځي هم خپل ځان ته خپل جبونه باید ډکي هم هغه څوک چې دوی دالته مقرري هغوی هم باید جبونه ډکي د هلمند یو وکیل صاحب څه موده مخکې ما د رسانیو د طریقه د دوی خبرې واورېدلې ویل چې هلته درې لواګانې پرتې دي خو دغه درې لواګانو کې 600 تن نه زیات د پرسونل نشته نور ټول سربازان خیالي سربازان دي افسران خیالي افسران دي چې په عمل کې وجود نه لري ولې هغه ته د سرباز په نوم مونده ده افسر په نوم مونده هغه پیسې چې هغه ته کوم هلته ځي هغه ته شخصي جبونه ته ځي زه وایم چې کچېرې واقعا په خیالي سرباز باندې تاسو وغواړي چې د هلمند نه دفاع وکوئ په خیالي افسر باندې تاسو وغواړي چې هغه په عمل کې وجود ونه لري د هلمند نه دفاع وکړئ دا شونې نه ده او بالاخره دغه د لواګانو مسؤلین هم زه غواړم خبره لنډه کړم ما څو پله وغوښتله چې مختلط هیئت د دفاع وزارت داخله وزارت او ملي امنیت یو ګډ او مختلط هیئت باید لاړ شي د لواګانو باید کنټرول شي د امنیت قمانداني باید کنټرول شي چې واقعا بکتا صاحب یو مسله د بهرنیو د رول پاړم کراته وایي چې دا اوس تازه خبر دا نن ورځې خبر دا ده چې په سنگین ولسواله کې جګړه روانه ده 15 وسلوالو د وژلو خبر ورکړل شوی ده او دا هم د بهرنی ځواکونو او د کورنی ځواکونو په هوی بمباری کې وژل شوی دي د دوی رول څه ډول ده دوی په هلمند کې کم ډول رول لوبوي بهرنیان مهرنیان نو خدا غ 140 میلیارد ډالر څخه بهر زی په دې کې خدا سره د مافیا زنه پیغام است د کلری لکې لري څه بل شي د سره ساختمان لري خدا غ مافیا یو شی د خپل اخره په ګټو مایند باید پیسې لاس ته راوړي ما ته دام زنه پیغام خو په تیر کې خلکو دا سویل ویل کېږي دا اوسم پاوچ په تیر کې به د تیرو په سره سره مخدره مواد له افغانستان نه بهر ته انتقالېدل دا تیر خو نه د ما پلان لرله نه تاسو لري نه وزیرای لری خدای او چاته د تیارې په اختیار کې دی په تیارو کې بده انتقال لیدل زه نه غواړم ما مشخص چاته مشخص اشاره ولرم په کل کې زه یو څه غواړم وایم د اوباما په دوه دورو حکومت کې او د ښاغلي بوش اخیری دوره کې څل تامل وکړله په دغه د دوی په دوره کې د افغانستان کې دوی مرتکب دي ډیرو جدي خطاګانو سبب دي په سیاسي لحاظ باندې اول د توریستان اصلي مرکزونه په پاکستان کې دوی په افغانستان کې توریزم په چکلي په جګړه کوي په وزنه توریستان زال په پاکستان کې د منځلارسي دوی دلته مصرف دي
پاکستان د تورېستي یانو د تورېستي ډلو په جوړولو کې اساسي نقش لري. استخبارات دوی په یوه ځدن پاکستان دولت تر فشار لاندې ونیسي، مقصد عملا دوی د پاکستان په وړاندې روښانه دریځ نه لري، روښانه سیاست نه لري، چې دا نه تنها د افغانستان په ضرر و. موږ وینو دلته دوی متحده ایالاتو په حدود یو تریلیون ډالره کې شپږ سوه پنځوس تر اووه سوه میلیارده ډالر دوی مصرف کړي د جنګ په برخه کې، یو سل دیارلس میلیارده ډالر دوی د افغانستان په بیا جوړونه کې مصرف کړي. زه په متحده ایالات غږ کوم که چېرې په افغانستان کې په هر ولایت کې دوه دوه میلیارده ډالر مصرف شوي وای، اوس به په افغانستان کې فقر او بیکاري و لوږه او مرض موجود نه وای. زه دا خبره تکمیل کړم، اوس به فقر، لوږه، بیکاري او مرض موجود نه وای، او د افراطګرۍ دپاره به اساسا زمینه موجود نه وای. څه دا ویلی سم چې په هلته په هلمند ولایت کې د متحده ایالاتو د برېټانیا تر شل زرو نه ډېر قوت موجود ده. دا قوت په موجودیت کې بیا هم مخدره مواد کش کېدل او دغه مخه نه نیول کېدل، دا په خپل سوال برانګیزه ده. د ما منظور مو دا ده چې موږ د متحده ایالاتو سره د مخاصمت او دښمني خیال نه لرو، دا توان هم نه لرو، ولې غواړو د متحده ایالاتو نوی حکومت دې ته متوجه کړو چې دوی د اوباما په سیاستونو یو نوې کتنه ولري، خپل سیاستونه د پاکستان په وړاندې، د تروریزم د منطقي حامیانو په وړاندې روښانه کړي، دوی د فشار لاندې ونیسي، د تورستان اصل ځال د پاکستان کې د منځي سي په افغانستان کې. مننه وزیر صاحب. یو مسله چې ویل کېږي په راتلونکي پسرلي کې درې سوه سرتیري امریکي سرتیري هلمند ته راولېږل شي، او دا تیره شپه په سنگین ولسوالۍ کې بهرني ځواکونه هوایي بمباري کړي، خو بیا هم د هلمند جګړه نه مهار کېږي. پام دې کړه عباس هم جنبندي کو د هلمند جګړې مهار لپاره ستاسو وړاندیزونه څه دي؟ د هلمند تاسو وګورئ، موږ ته د مرجع د عملیاتو شاهدان وو چې په حدود ډېر زرو اساکرو چې امریکایي او خارجي او داخلي اساکرو هلته اشتراک وکړي، مګر په مرجع کې امنیت را نغی، په هلمند کې امنیت را نغی، په درې سوه اسکرو به تاسو کم ځای جوړ کړي. اساسي خبره دا ده چې موږ پر هلمند باندې، په هلمند دپاره یو یو فکر پکار دی چې ولې په هلمند کې جګړه نه ماری شي. دا د مرکزي حکومت وظیفه ده چې دوی پر دې باندې فکر وکړي. ما مخکې وویل، اوس بیا پر مرکزي حکومت دا وایم چې په هلمند کې هغه کسان چې د هلمند کې بې طرفه کسان دي، چې هغوی نه غواړي د هلمندیانو وینې توی سي، هلمندیان مهاجر سي، د هلمندیانو ژوند خراب سي، هر کسان مدني فعالان سته په هلمند کې. موږ قومي مشران لرو په هلمند کې، موږ د پخواسه قومي مشران درلود په هلمند کې، هغه کسان، هغه سیاسيون چې د هلمند بې طرفه کسان دي، د هلمند په ګوټو کې د دوی لاس داخل نه دی، دوی دې راوغواړي، د دوی سره دې مشوره وکړي، د دوی به انشاءالله ښه طرحه ورکړي. که دوی په واقعیت سره غواړي چې دغه جګړه مهار سي، نو زه په دې عقیده یم چې دغه کسان کولی شي. وزیر صاحب، یو مسله خپله د هلمند چارواکو هم مطرح کړې ده، دا نن ما واورېدل چې وایي د هلمند جګړه په جګړه نه ګټل کیږي، د هلمند د جګړې د ختمولو یا د هلمند د جګړې د پای ته رسولو لاره بیا څه ده؟ لاره هم دغه ده چې که ته وکیل د پارلمان، ته وکیل د شورای ولایتي، ته والی او قماندان راغواړي او دغه سره مشوره کوي، هغوی خو په لوبه کې شامل دي، هغوی چې د کابل سره واندي په لوبه کې شامل دي، هغوی باید ته دا جګړه نه سي مارولی، نو د هغو په فکر کې دا څه چې هغه د جګړه مهار سي. د هلمند جګړه هغه کسان تا ته د هلمند جګړې د مارولو طرح درکوي سي چې بې طرفه وي، د هلمند په مقرري کې دی کار ونه لري، د هلمند په ګوټو کې د کار نه وي، د هلمند د هلمندیان د وینو په تویولو کې د ګټ نه وي. د دوو کسان راوغواړه، د دوو کسان سره مشوره وکړه، دا کسان به داسې جامع طرح درکړي چې هلمند به د دې مشکل څخه خلاص. ډېره مننه وزیر صاحب. او بکتر صاحب، که تاسو باس راسره راټول کړئ، تاسو د هلمند د جګړې د مهار لپاره څه وړاندیز لرئ؟ زه په دا اوس کې مرکزي دولت باید هلمند په اړه جدي توجه وکړي. ضرورت ده چې د چمی په موسم کې ټول هغه مرکزونه د مخالفینو چې په هلمند ولایت کې موجود دي دا باید وځپل سي. په غیر دغه نه که دا د منځه ولاړ نه سي، په آینده کال کې به د هلمند ولایت سقوط، د غربي ولایتونو سقوط وي، او بالاخره به هغه په کل کې د افغانستان دپاره په یو جدي خطر باندې بدلېږي. زه غواړم په مرکزي دولت غږ وکړم چې پاکستان دولت اساسي پروګرام دا ده چې د کوټې شورا هلمند ته انتقال کړي، او دلیل هم دا ده چې د کوټې شورا که چېرې هلمند کې ځای په ځای شي، دا یو سل شل میلیارد دا هم دي چې د کوټې شورا انتقال شوی د هلمند ولایت. نه، دا سوي خبرې دي. ما منظور مو دا ده چې که چېرې د کوټې شورا هلمند ته انتقال شي، دا یو سل شل میلیارد ډالره که دوی د بین المللي مافیا سره نمی کوي، او په دې کې د غنیمای پیسې هم د کوټې شورا لاس ته راوړي، بیا به ټول افغانستان د خطر سره معروف سي. د همدې دپاره جمهور رئیس او اجرایه رئیس په مجموع کې د افغانستان د دولت رهبري نه تنها د هلمندیانو په وړاندې، بلکې د بغلان،
د قندوز د فاریاب د شرقي ولایتونو په وړاندې د پکتیا د ټول په وړاندې او په سر د نهایت کې د ټول افغانستان په وړاندې جدي مسؤلیت لري. دوی په دغه ژمي کې باید د دښمن مراکز په افغانستان کې د منځ یو سي څو پاینده کال کې جدي مشکلات ونیږي. کور مودان چې راغله په موضوع مر سره باسو کګرن لیدونکو تاسو ډیر مننه چې تر دې د مموزه مملتیا کوله. تر بیا مو الله عمل شه.